شيخ حسان سيب الله سبحانه وتعالى دي استاذ بدي جون كي بركات واتي الله سبحانه وتعالى دي مبارك تشينل والا ود دي دي داري لمزيد توفيق وركي تشي دي سيده اصلاح كوشيش كي او ده حق ده برشار كي ده بالكل بشك خبر ده تشي ننسب زونك بمعاشرك كي دغه غټو انسانانو غ حق خلق ير کړي او غ مور پلار دي حالانکه په قران کې دنیا ایتونه بشمار ایتونه غ د مور پلار د حقوق مبارکي در رسول سم حدیثونه خو ډک دي او د صحابه کرام او آثار او د تابعین او آثار او د غوغه نصيحتونه چې هغه هر مسلمان ته معلوم دي بلکې الله سبحانه وتعالى د خپل حق نه بعد د مور پلار حق ذکر کوي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه او ستا رب ودا فيصله کړی د جتا سو بندگی من نکوي مگر دی والله وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسان او به باغي به سم د مور بلر حق ذکر کړی د مور بلر په حق باندې خبرې کول دا خو وګده موجوده خو مختصر دا چې د مور بلر حق شریعت خو واضح بیان کړی دی او بار بار دا غي تاکید کړی دی چاغه خوازه دي خو صرف دغه یو آیت باره کې به خبره وکړو دا کوم چې ما شروع وکړو وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا د مور پلار سره ښه کول اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما الا وي کچرته دا دوانه بوډا والي ته ورسي مور او پلار یا په دوی کې یو ورسي سوال په زړه کې دا راځي چې ولې الله سبحانه وتعالى د بوډاوالي د عمر دې کې خاص ذکر کو د هغې وجه دا ده چې د مور پلار دې بچي ته محتاج شي او څنګه چې دا بچی د مور پلار ته محتاج و کله چې وړکو نو بیا یو وخت داسې راشي چې د مور پلار محتاج شي دې بچي ته کله چې بوډاګان شي رب العالمین د دوی د حقوقو دومره خیال کړی دی اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف اف ټکی به ورته ووینې او ځکه علما وي او شیخ احسان صاحب تاسو په دې یو ښه پوهوئ زموږ نم چې لکه د اوف نه اخوا بل څه ټکی نشي چې الله ذکر کړی نو دې نه دا فایده راوړي فلا تقل لهما اوف چې د مور پلار په مخ کې به داسې خبره نه کوي چې د هغې د لاسه د مور پلار زړه ته تکلیف میلاوي ولا تنهرهما رټې به نه وقل لهما قولا کریما نرمې خبرې به ورسره کوي پستې خبرې به ورسره کوي زموږ په معاشره کې سبحان الله دا بعض یعنی دومره د هغوی د زړه نه هغه ادب او احترام وتی دی چې د پلار په باره کې ووي ده په خبره نه پوهیږي د مور په باره کې ووي دا مونږ تنګی د کمې مور چې دا بچي ساتلي دي د لس بچي د اته بچي دا به د دې سره په دې تولایي کې پراته وو اکثر د دې مور سره دا بچي په یو کټ کې پراته او هغه غریبه په دې منځ کې ورسره وي او دا بچي چې بیا لوی شو نو دوی په منځ کې جګړه ده چې مور به د چا سره وي یعنی دا څومره د افسوس خبره ده چې دې درجې ته خبره ورسې چې دې مور دا ټول ساتلی دي نن په دې خبره باندې جنگ دی یو وی مور به زما سره بل یو مور به تا سره بل یو مور به تا سره نو الله سبحانه وتعالی چې دوی ته به نرمه او پسته خبره کوي وقل لهما قولا کریما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه الله وي د دوی په مخ کې دا وزیر چې دا کوزې ساتي د رحمت تلاس که دا بچی ډېر هم زورور دی او که دا بچی ډېر هم تکړه دی او ډېر هم مالدار دی خو د مور پلار په مخ کې هیڅ هم نه دی دا بچی که تعلیم یافته شو تعلیم ډیر زیات دی دا بچی که مالدار شو دا بچی که عالم شو دا بچی که هر څه شو خو په دې کې د مور پلار لاس دی د الله سبحانه وتعالی توفیق نه بعد بلکې د دنیا ته په راتلو کې د الله نه بعد هغه د مور پلار دا غټ سبب دی دغه مور چې دا بچی نه میاشتې د هغې په خیټه کې او دا ډیره د سوچ خبره ده شیخ احسان صاحب زه اکثر د ملګرو ته دا خبره کوم زم په دې خېټه کې الله سبحانه وتعالی یو نښه ساتلې ده او هغه نښه دغه نوم دی کوم چې په دې خېټه کې دننه دی دا جور دا د دې لپاره ساتلی دی که دا انسان سبا له سم شي ډېر غټ سړی شي او ډېر عرصه شي او دی چې په دې خېټه لاس ووي په دغه ځي ته راورسي نو چې مور ورته رایاده شي او چې دا پته ورته ولګي چې ګوره ته هیڅ هم نه وي یوه ښځه وه چې ته د هغې په خېټه کې پروت وي تا د هغې د وینې نه وینې څکلي دي تا د هغې د غوښو نه خوراک کړی دی نو چې دا مور ته یېره نه شي الله سبحانه وتعالی هغه نښه دغه ځي کې پاتې کړې ده بیا که دې پلار له راشو پلار د اکثر کسان وایي پلار څه ته وایي نو دا بس خلک یې اوږده اوږده تعریفونه کوي زه خو لنډ تعریف د پلار دا کوم ام پلار هغه څوک دی چې د بچو د ژوند دپاره خپل ژوند خاورې کړی دی لنډ تعریف دی خوب یې خپل خراب کړی دی ځواني خپله خرابه کړې ده
صحت خپل ندی کتلی مالونه خپل لګولی دی جیداد خپل لګولی دی د پاره چې دا بچی دوی پر هتی او دوی په نعمتونو کې لویش نو به دغه جزا داده چې موږ به غوی ته کنځلی کوو موږ به دغه حقوق نه ادا کوو زما ټول ورونو خوندو ته دا نصیحت ته مشرانو ته کشرانو ته ماشومانانو ته کاغه په دینی مدارسو کې دي کاغه په دنیوي عصري علومو کې دي چې خپل مور پلار خیال ساتي دا غوی سره خ کوي دا غوی سره منډه وای دا غوی تپوس کوي وخت په وخت هغه له خرچه ور کوي بلکې رسول زم پس یو کس راغی وی رسول زم مور پلار مړ دي وس حق پاتې شو او مرګ نه باز د باندې حق دی دا غی دا د خپلوانو سره به خکې دا الله سبحانه تعالی دې زمونږ دې ځوانانو له توفیق ورکړي چې خپل مور پلار هغه حقوق ادا کړي او کوم کوتای چې زمونږ نشوي د مور پلار د حقوق مبارک الله دې راته غوبخي او زمونږ چې کله چې مور پلار مړی الله سبحانه تعالی دې پر رحم وکړي او د چاغه چې ژوند دی الله سبحانه تعالی دې ولا برکتی ژوند ورکړي والله اعلم وصلی الله علی نبینا محمد.